بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان چه کم نن ټاپک دی هغه موږ په انسرټ مینیو کې ایکویشن او سمبل چې دا خو په ډیټیل باندې ویلو. نن موږ چې یاره موږ به په پاور پوائنټ کې ویډیو څنګه ایډ کوو، لکه اوس مثلا ته وایي چې یاره زه ویډیو ایډ کما یا آډیو ریکارډ کما، نو تاسو پکې همدا کولی شئ. لکه اوس مثلا دلته ورکړی شي ټیبل ته انزرټ کې یا چارټ جوړ کړي، دغه نه علاوه سمارټ آرټ تصویرانو کلف آرټ دا طریقه ما تاسو ته خوښلې. اوس کو چرته ته میڈیا انسرٹ کول غواړی، نو تاسو په دې باندې به کلیک وکړئ یا دلته په دې جگنی باندې کلیک وکړئ. چې په دې جگنی باندې تاسو کلیک وکړئ، لکه اوس مثلا دې جگنی کې تاسو وایي چې ویډیو پرام پایل، چې په کوم جگنی کې تاسو سره ویډیو پرته، لکه اوس دادا خدا زما سره نه اپلوډ کیږي، یعنی دا فارمیټ زما سره نشته، نو ځکه دې ته نه اپلوډ کیږي. آپشن پہ موږ کرالی چې دا لیټسٹ ورژن غواړي، دری د لیټسٹ ورژن آف د ایفل کیوب ټایم پلیر ریسٹارٹ پاور پوائنٹ اینڈ دین ٹرائی اگین، یعنی دا ته نه کیږي. خو دغه نه علاوه تاسو چیرې زه دا د ویب سایټ نه وکړم، ویب سایټ د تمالوم یې داغه نه هم کولی شي. خو ویب سایټ د سنې ته وي چیرې ویډیو کلپ آرټ، نو ویډیو کلپ آرټ چې دی نو اوس مثلا زما سره دا ویډیو کلپ آرټ دی، دا کلک کوي او دا تاسو څه شي کوي، لکه سایز یې غټ کوي دې ځګنی کوي، او په دې باندې بیرته بیا تاسو چلو کې دلته یو کلپ وکړي. ګوره زموږ سره اوس دا څه شی شو، دا ویډیو کلپ آرټ چې دی نو دا زموږ سره یو قسم لا جوړ شو. اوس دې لته کلر څنګه ورکول غواړي، کلر لکه دا مختلف قسم کې کلرز دي، کریکشنز پکې کول غواړي، یعنی چې کوم قسم کلر ته په دې کې سیټ کول غواړي هغه ته سیټ کولای شي. لکه دا اوس موږ هغه ویډیو کلپ جوړو، بیا ته دې دا سایز ورکې، دا ورکې، دا ورکې، یعنی چې په کوم قسم پریم کې تاسو دا بندول غواړي، په هغه پریم کې به دا تاسو ته څه شي کېږي، یو قسم ته اپلای کېږي. پرس کړئ زوم چې یاره دا دی، بیا ته وایي چې یاره ډېره زه بارډر کوم قسم ورکړم، نو بارډر مونه ته شی ورکولی. دغه نه علاوه پکچر افیکټ هم ته کولی شي، چې کوم قسم افیکټ ته کول غواړي هغه هم کولی شي. پکچر لیوټ هم ورکولی شي، چې راځي په دې انداز کې وکړم یا په دې انداز کې وکړم یا په دې انداز کې وکړم، یعنی چې په کوم انداز کې ته کول غواړي په هغه انداز کې ته دا کولی شي. بیا زه ځم او اوس دې له زه آډیو راوړم، یعنی دا ما ویډیو چې شکل لا هغه یو قسم لا پریس مې لا ویډیو می جوړ کلا، خو د دې خصوصیت زموږ سره دا چې د لزو سی او اډیو کلپ چې دا ناغولا راوړم زما سره په سیستم کې نشته او ریکارډ ول راوړم. لکه اوس مثلا ما په دې ځګنی باندې کلپ وکم، نو زګور زما سره چې کوم غریکارډینګ زما سره اوس شې شو سٹارټ شو. ګور د 1 نه سٹارټ شو، دلته دا دې لیکلی دي چې د ساوند لینث 8 9 10، یعنی څومره پورې ته کول غواړي دا پورې ته دا کولای شي. په دې باندې بیا ته کلیک وکا او دا ته چې شې کا اوکے کا، نو چې څنګه تا اوکے کو ګوروز دار په دې ځګنی باندې هغه اډیو چې شې شو هغه سره ام ایډ شولا. اوس په دې باندې ته کلیک وکړه، نو ستاسو چې ما کوم ری خبرې وسوک لغه په دې کې دې خانو دا زمنګ سره چې شې شو، دای زمنګ سره یو قسم لا هغه ساوند اډیو شولا چې رته په یو ویډیو باندې اډیو څنګه جوړه، لکه اوس مثلا تاسو د ویډیو کلپ دغه لاولې ته دلته راواله هغه ویډیو لاول انسرټ کا، بیا دغه نرسو اډیو کلپ د خپل مرزي اواز په تام جوړول شي. خو لهدا زما سره ویډیو نشته دی، یعنی ما په سیستم کې ویډیو نشته، تاسو ما پریکټیکل کوسلې چې ویډیو دی ته څنګه انسرټ کی، لکه څنګه چې ما اډیو دا کلا دا رنګ دې ته لیکلې چې ویډیو پرام، لکه دا ته خدا زما سره لیٹسٹ ورژن زما سره انسٹال نه دی، نو لہذا دا زما سره یو پاور پوائنٹ تا اپلوډ کیږي نه، لکه خدا زوس انسرټ کوم هم دا زما سره نه انسرټ کیږي. ګوره خیال ته تاسو کوی چې څنګه کوم دلته پرال شي پاور پوائنٹ کین ناٹ انسرټ ٹو ا ویڈیو فرام د سلیکٹڈ فائل، ویریفائی دیٹ د فات اینڈ د فائل فارمیٹ آر کریکٹ اینڈ آلسو ٹرائی انسٹالنگ د لیٹسٹ ورژن آف ایفل کوئک ٹائم پلیئر ریسٹارٹ پاور پوائنٹ اینڈ دین ٹرائی اگین. یعنی زما سره لیٹسٹ ورژن نشته، دا صرف او صرف هغه ریکارډډ دغه دی زما سره په اے پی پاور پوائنٹ پاور سافټویر باندې ما دغه ریکارډینګ کړی دی، نو لہذا هغه فارمیټ په دې فارمیټ کې نه ایڈجسٹ کیږي. لکه دې لا به موږ ویل سی والا ویډیو غانې راوړو هغه بیا دلته چې شي کیږي یو قسم لا اپلوډ کیږي. نو دا زمنګ سره چې شي شو، دا زمنګ سره هغه انسرټ مینیو شو، بیا د دې نه رسو بل دې زمنګ سره ډیزاین. اوس په ډیزاین کې زمنګ سره تور کړی چیرې پیج سیټ اپ، پیج سیټ اپ ته څنګه راوصل غواړي، دلته لیکلی چیرې سکرین شو زما سره دومره شي، یا چې دی باندې زه اوس کلیک وکم زما سره به سکرین چه شي، دا زه اوکے کوم، دا سایز زما سره غټ شو. بیا زه رالم پیج سیټ اپ ته، دلته رالم
زوم چې زما سره د لیټر سایز شدا ټول پیج دراسه شي او قسم لدا دراسه غټ شي دی باندې کلیک وکړه ګور راز ما سره لیټر سایز شو بیر تراشه یعنی د دې ځګن نه ته هغه سایز ورکوټه کولې او کمولې شي چې کم سلایډونه ستا سره دی هغه سلاید ته ورکوټه کولې او کمولې شي بیا ته وی چې را داز په پورټریټ سایز باندې راوستل غواړم یعنی یو پورټریټ دی بلزم سره لینډسکیپ دی د سیس تاسو کلیک ګور راز موږ سره شش شو پورټریټ شو بیرته په دې باندې تاسو کلیک وکړئ ګوز بچی شي شي بیرته ما لینډسکیپ ته واړو به اوکې کوي بیرته بس تاسو سره دا شش شي لینډسکیپ بشین راځي موږ سره شش شو هغه پیج سیټ اپ شو دا غن علاوه بل دې موږ سره سلاید اورینټیشن کنه دا کدي ریزنم دا چینج کې دی شي ګوره لینډسکیپ کولې غواړي یا پورټریټ کولې غواړي بیا دا غن علاوه دلته دا اوس مختلف قسم کې کلرز دي چې کوم یو کلر ته ور کول غواړي ګوره تاسو سره اتوماتیکلی دا کلر چینج کیږي چې زه په کوم یو باندې کلیک کوم نو تاسو سره به هغه چی شي کیږي ګوره چې هغه کوم سټایل دی هغه سټایل به تاسو سره اتوماتیکلی چینج کیږي لکه اوس مثلا چې کوم سټایل تاسو مرزي ده هغه سټایل انتخاب تاسو وکړي لکه اوس مثلا زم چې را دا سټایل ټول نه زیات کړي نو د دې ځګن نه هغه سټایلونه چې دي نه هغه چې شګه یو قسم له تیمز دي دا د دې ځګن نه دا بدلی دی شي بیا ځګن نه علاوه په دې ځګن کې ته نور کلر ام شی ورکول لکه اوس بیا ځګن نه علاوه ته پانت ام شی چینج کولې دا کوم لیکل دلته کې دا کلیک دا لیکل ام دا پانت سایز شې را سټایل دا ته ام د دې ځګن نه چینج کولې شي نور افیکټ پکې ام ته پیدا کولې شي نه چې په دې ځګن کې تاسو په کوم باندې کلیک وکړئ هغه تاسو سره افیکټ کیږي ام بیا ځګن نه علاوه بیک گراوند سټایل ورا دې ځګن کې خلک دا تاسو بلیک شي د کلر ټیم شي چینج کولای دي ټیم شي دي ټیم شي وایټ فارمټ کولای غواړي خپل مرزي لکه پیټرن پکې ته جوړول غواړي ته وی چې راځم سره دې کې دا پیټرن جوړ شي دا تاسو اپلای کړئ او به چې شي کې کلوز کین نو تاسو سره پکې دا نه پیټرن هم جوړ شو بیرته ته وی چې را دا کم بیک گراوند ما جوړ کړه زه هایټ کول غواړم په دې باندې کلیک وکا نا خبره بیک گراوند تاسو سره هایټ شو په دې باندې بیرته کلیک وکا بیرته تاسو سره چې شي دا ور سره ویزیبل بد شي یعنی شو بد سره شي نو دا زمنګ سره چې شیر شو دا زمنګ سره هغه ډیزاین مینیو شو نو د نن ورځې لپاره به دا کار کافی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.